سلامونه ملګرو، امید ده چې تاسو به ټول روغ او جوړ وئ. په ام اس ایکسل کې اوس تاسو کولی شئ چې د وی بي کوډ په زریعه باندې یا د ویژوال بیسیک د کوډ په ذریعه باندې کلمونه په اتومات شکل باندې اډجسټ یا برابر کړئ. نو که چېرته فرض مثال دلته زه یو نوشته کوم او دلته بیا ولیکم نیم، بیا ورته نوشته کوم فادر نیم. دا زموږ څخه وخت نیسي، لکه دلته 22 نمبر زه ورکوم 33 44 55 56 اویا 88 او 90. نو زموږ څخه دا د کلمونه چې کله برابرو کموي، دا زموږ څخه څنګه کېږي ډېر زیات وخت نیسي، مطلب غټو. اسانه طریقه دلته تاسو سره په دې شارټ ویډیو کې در سره شریکوم. تاسو زه یو بل شیټ اخلم، په دې شیټ باندې تاسو کلیک وکړئ، ویو کوډ ته به راشئ. بیا پاس په جنرال کې تاسو ورکشیټ انتخاب کړئ، ورکشیټ د کوم ورته سیلز ډاټ entire column dot autofit. وروسته به تاسو راشئ دا کلوز کړئ. زه مثلا دلته نوشته کوم یو سریال نمبر او بیا ورته لیکم نیم. ګورئ تاسو بیا لیکم فادر نیم. نو مراد زده کوونکي دپاره انټر کوم 22 نمبر یې 33 44 55 ترتیب سره داسې مخکې ځو او 100 نمبر یې. نو په دې طریقه باندې تاسو کولی شئ چې کلمونه په اتومات شکل باندې د وی بي کوډ په ذریعه باندې څنګه کړئ په مایکروسافټ ایکسل کې اډجسټ یا برابر کړئ. نو که ویډیو مو خوښه شوې وي، ویډیو در سره لایک یې کړئ، له ملګرو سره یې شریکه کړئ، تر څو چې په آینده کې زموږ له نورو درسي ویډیوګانو او پروګرامونو څخه خبر شئ. زموږ د فیسبوک پیج او یوټیوب اکاونټ هم در سره فالو او سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې د الله په امان ښه وخت ولرئ.